السلام علیکم دوستانو لیلا خان رختیا د دبی شیخ سره واده کوي کغواړي چې د دې په اړه کې مکمل معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو تر اخره وګورئ او که زموږ چینل مو تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د تلې نشان هم وخی چې زموږه هم د غرنګې نوې او تازه خبرونه د ټولو نه اول تاسو ته ضرور رسي. دوستانو لیلا خان خو ټول پیژنې چې د پښتو یو گلوکاره ده او په خپل اواز باندې ځان له لکونه مینوال جوړ کړي. د پاکستان سره سره په نور مختلف ملکونو کې چې کم پښتانه دي هغه هم لیلا خان سپورټ کوي. خو دوستانو پرونه راسي یو ویډیو ښکته پورته کیږي چې په هغې کې دا ویل کیږي چې لیلا خان به د دوبۍ شیخ سره واده کوي. دوستانو دا ویډیو څومره حقیقت لري نو نن درته د دې په باره کې مکمل معلومات درکوم. دوستانو یاد وساتئ چې کومې هم سنگرانی دي یا دارنګې اکټرانی دي نو دا یاد وساتئ چې دی د اخوا دیخوا سړی سره واده نه کوي. دوستانو دا خبره حقیقت لري خو دا لا معلومه نه ده چې د دوبۍ کم یو شیخ دی یا هغه د بل ملک شیخ دی او د لیلا خان هغه سره څه تعلق دی. که غواړئ چې د دې په باره کې کم نوې تازه معلومات راځي زه هغه تاسو سره شریک کړم نو تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د تلۍ نشان هم وښی چې زموږه هم دغه رنګې نوې او تازه خبرونه د ټولو نه اول تاسو ته ضرور رسي. خو دوستانو دا یاد وساتئ چې ډیر زر به دا خبره په سوشل میډیا باندې خوره شي او د هغه کس به هم پته لګي چې دا کم یو شیخ دی چې لیلا خان سره واده کول غواړي. نو دا وه زموږ نننۍ ویډیو. تاسو د دې په باره کې څه ویل غواړئ موږ ته په کمنټ کې ضرور ولیکئ. تر بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم. د لوی خدای په امان.